سلامونه او احترامات. لکه څنګه چې خبر یاست په دې وروستیو کې د افغانستان د اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت سرپرست وزیر مولوي صاحب محمد یعقوب مجاهد قطر هیواد ته په یو رسمي سفر تللی و. نن مازدیګر ما څه وکړه چې په دې اړه باندې وزیر صاحب نه یوه مرکه وعلمه چې دوی د دې سفر لاسته راوړنه څنګه وو، په کومو مسایلو باندې خبرې وشوې. خو کله چې وزیر صاحب کسانو سره تماس ونیو، وزیر صاحب بازار ته وتلی دی، غواړي د خلکو سره روغبر وکړي چې موږ هم راغلو شارنو کې مو پیدا کړ سره، او بالاخره د موقع نه استفادې غواړو چې پوښتنه وکړو چې د دوحې سفر لاسته راوړنه څنګه وو. وزیر صاحب ډېره مننه چې د دفاع وزیر په توګه باندې خپل هغه د موټر جلو ته هم یاست او موږ ولیدل چې په ښار کې خلکو سره مو د اختر مبارکي وکړه، روغبړ مو وکړ او د خلکو مینه هم تقریبا ډېره زیاته وه تاسو سره. که تا راته ووایې چې دوحې سفر څنګه وو او په کوم مسایلو باندې خبرې وشوې او لاسته راوړنه به یې څه وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کور مو ودان، الله مو وساته چې تاسو په دې شپه کې رالاست دلته، او دا هم ستاسو د یو مینې او محبت ښکارندویي کوي. موږ خو د قطر هیواد په رسمي بلنه دوحې ته ولاړو، قطر ته، او هلته مو د هغوی د مشرانو سره خصوصا د قطر د امیر محترم شیخ تمیم سره ولیدل، او همدارنګه د دفاع وزیر سره مجلس وکړي، ملاقات وسو، د خارجه وزیر سره ملاقات وسو، لوی درستیز و، او د دوی څه نظامي ځایونه وو چې پر هغو باندې وګرځېدلو، لکه د کلیة الزعیم په نامه یو ځای و، هلته د هلیکوپترو پیلوټان تربیه کېدله، او همدارنګه مختلف نظامي ځایونه وو. داسې یو د عملیات مشترک په نامه ځای و، د هغه څخه مو لیدنه وکړله. همداسې دوه درې نور ځایونه وه، نو ډېر په زړه پورې وو، او دوی هم ډېر مینه او محبت کول زموږ سره، او دا خصوصا د افغانانو سره. د امیر سره چې مجلس وکړي، ملاقات مو وکړي، نو پر مختلفو موضوعاتو باندې وغږېدو ورسره، خصوصا امنیتي موضوعات او د دفاع وزارت اړوند موضوعات، او په مجموع کې د هیواد پر مختلفو موضوعاتو باندې چې دوی سره اړوند دي. وزیر صاحب بخښنه غواړم، داسې کومې وکړې مو شوې د راتلونکي دپاره چې دوی به څه مرسته کوي د پوځ د روزنې په برخه کې یا تجهیزاتو په برخه کې ځینې مسایلو باندې خبرې وشي، تاسو وړاندیز څه دوی ته؟ او خصوصا د پوځ په رابطه یا د پوځ سره د همکارۍ په رابطه موږ دوی ته څه د همکارۍ غوښتنه د دوی څخه وکړله. هغه دا چې مثلا د پوځ معاشات پور کولو کې دوی زموږ سره چون اسلامي هیواد دی او د ډېره وخته څخه یې زموږ سره همکاري کړې ده، په دې کې که همکاري را سره وکړي، همداسې یونیفورم موږ جوړوو، په دې کې همکاري را سره وکړي. سرحداتو حفاظت ته موږ ډېره جدي توجه کړې ده او ډېر زیات متوجه یو، نو کوشش مو دا دی، او د دوی سره مو په دې ارتباط خبره وکړله چې زموږ د افغانستان د سرحداتو په حفاظت کې زموږ سره همکاري وکړي. البته تخنیکي وسایلو همکاري، تخنیکي وسایل، او د مثلا کنډکانو ټولو پوستې جوړولو کې، د تعمیراتو کې، او یا مثلا داسې موټر ورته اخیستل چې په هغه کې موږ ګزمه کولی سو او امنیت وساتو د سرحداتو. په دې ارتباط دوی د همکارۍ وعده یې وکړله. په مجموع کې په ډېرو نور موضوعاتو کې د صحت په باب مو د شفاخانو د جوړولو او بعضې مشینریو غوښتنه ورڅخه وکړله. همدارنګه په مختلفو موضوعاتو اړوند خبرې ورسره وسولې چې دوی ښه وعدې وکړلې، او یوه جدي او مهمه خبره دا وه چې دوی لیوال وو دې ته چې د قطر او افغانستان د دفاع وزارتونو تر مابین یو قسم موافقه لیک یا تړون غوندې یو څه را مابین سته چې د دواړو هیوادونو په ګټه وي، او د هغه تړون او دغه موافقې په چوکاټ کې یو بل سره همکاري ولري. نو موږ هم دا خبره ښه واخیستله، او دلته به انشاءالله مشوره باندې وکړو، او هغه مواد به هغه څه به مطالعه کړو، وروسته چې څه د هیواد ملي ګټې ایجابوي، انشاءالله همداسې یو پرمختګ. وزیر صاحب یعنې په ټوله کې تاسو غواړئ ووایاست چې دا لومړنی سفر و ستاسو یو بهرنی هیواد ته، او د لاسته راوړنو ډک و او ښه سفر و، یعنې ډک لاس راغلي یاست؟ الحمدلله دا زما لومړنی سفر و بهر ته، تر اوسه پورې زه بهر ته تللی نه وم. نو دا سفر چې مو وکړي د هغوی د خوا ډېر ښه استقبال سو، او په ډېرو مواردو کې یې وعدې وکړلې، او دا فضا داسې وه د مجلسونو چې هغوی ډېره مینه او محبت ښول د افغانستان سره، د افغانستان د ولس سره، او په موضوعاتو کې ډېر جدیت ښووي، او ټینګې وعدې وکړلې چې انشاءالله موږ به ستاسو سره په هر حالت کې همکار واوسېږو.
وزیر صاحب ډیره مننه. اختر شپه هم د سیاسي بحث نه غواړم چې ډیر وګت کوم، خو دوه پوښتنې کوم. یو دا چې ملي پولیسو ته یو څه جامې وویشل شوې او تاسو همیشه ټینګار کړی دی د پوځ د ښه روزلو او دې مسایلو ته. کله به پوځ ته جامې له خیره سره آماده شي او وویشل شي، کار پرې روان دی؟ کار باندې روان دی، خو پوځ دپاره موږ تر اوسه پورې هغه پخوانی یونیفورم استعمالوو او کاروو یې، د هغه څخه کار اخلو او ډېره غټه ستونزه نه لرو. په هر صورت د نوي یونیفورم دپاره مثلا امکاناتو ته هم اړتیا لیدل کېږي. نو د اسلامي امارت اوله توجه دا وه چې پولیس چې پر هر چوک باندې درېږي او د ښارو امنیت یې په لاس کې د خلکو سره مخامخ وي، لومړی باید هغوی ته دا څه برابر شي. پوځ خو یا پر سرحداتو وي او یا په خپلو مراکزو کې دننه وي، د خلکو سره یې ډېر دغه نه وي، مثلا مخامخ کېږي نه، هغه که په دوم قدم کې سیم انشاءالله مشکل نه لري. نو په همدې خاطر لومړنۍ توجه مو پولیسو ته وکړه.